په کندهار ښار کې د ښاري نظام راوستلو په موخه نظارت ترسره سو. د کندهار ښاروالي اړوند مارکیټونو تنظیم امیرت او د ترافیک مجرات په ګډه همکاري د ښار په مختلفو ناحیو کې د ښاري نظام راوستلو په موخه نظارت ترسره سو. په دغه نظارتي چارو کې د مسؤلینو لخوا هغه موانع لیرې سول کوم چې عامه پیادهروونې یا پلي لارې بندې کړې وې او د ښاریانو په تګ او راتګ کې یې زیاتې ستونزې رامنځته کړې وې. د دې نظارت تر څنګ د مارکیټونو تنظیم امیرت مسؤلینو له لورې ریډي چلوونکو او دوکاندارانو ته د ښاري نظم د رامنځته کېدو په موخه لازمې سپارښتنې هم وسوې، تر څو خپل کاروبارونه په ټاکل سوي ځایونو کې ترسره کړي، تر څو د عامو ښاریانو پر مخ عامه پیادهروونه بند نه کړي. هغوی یادو کسانو ته خبر ورکړ چې که څوک بیا ځلې ولیدل سي له قانوني چلند سره مخ کېږي بیا حق د شکایت نه لري. د یادونې وړ ده چې د ښاري نظم راوستلو په مخه به د نظارت او څارنې چارې همداسې جریان لري، تر څو زموږ او ستاسې ښار ته پوره نظم څخه برخمن سي.